وای پزړس کروټې مې پرتی دی ډیرو قدرمندو او خغو مینوالو اوریدونکو دا والیم نمبر 128 تاسو ته په خوږ او زړه راښکونکي دردیدلي داودي आवाज د فخري کی پی کې د پښتنو د زړونو دړکن محترم جناب جمیل پانی صاحب وړاندې کیږي چې کلام دی د شاعر سادی رحمان سادی صاحب د پروګرام نوم دی د عشق आवाज فرمایش کون کی رونه دی مفتی ګلزاهد صاحب او د سعودي عرب ریاض مجمعنا محترم جناب انزرګل صاحب د بحرین نا محترم جناب جهانزیب صاحب او د قطر نا حکیم زاده صاحب او شاعر احسان الله احسان صاحب محترم جناب مولانا امیرزیب عباسی صاحب او محترم جناب مولانا فقیر خیسر رحمان صاحب او حکیم محمد رشید زاهد صاحب محمد ویس د چکیسرنا او میا فضلی مبدی عظیمی صاحب او ورکوټه ابوبکر زموناتونه د واتساپ د لارې د حاصلولو د پاره د واتساپ گروپ ناتی جمیل او ہوم سټوډیو سوات ضرور جوائن کړئ 0346944470 او د فیسبوک د لارې د نورو ناتونو اوریدو د پاره ہوم سټوډیو پیج ضرور لایک کړئ او د یوټیوب د لارې د فل ایچ ډی ناتونو د پاره جمیل فانی چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د ملاویدو فتی یاد لرئ الحکمت موبایل سینٹر اینڈ خوشبو محل بلدیہ پلازا کوئٹہ الحافظ موبایل سینٹر بیرون کچہری گیٹ بنو اسلامی رنگٹون مرکز پرانا پٹنکوچ اڈا لنخل محب اللہ کمیونیکیشن انڈس بازار داخلہ حیدرآباد المکتبہ زاہدیہ اسلامی ڈیٹا سینٹر لنخل مردان حکیم محمد رشید زاہد سے مکتبہ دارالاحناف کامران مارکیٹ نیو اڈا مردان ایون موبائل زون چکیسر شانگلہ د محمد ہلال دکان قرآن محل اینڈ خوشبو محل کمال پلازا دکان نمبر 31 کوہات सागर प्रोडक्शन फोटो स्टूडियो एंड मोबाइल जोन पूरन रोड मलखेल कोट के जिला शांगला ददी वालियम रिकॉर्डिंग करे दे होम स्टूडियो प्रोडक्शन मिंगवारा स्वाद राबिती नंबर याद लरई 0346941447 مبارک کلی چشمان دی والپا والذی زلفان دی والپا والذی زلفان دی د عشق پټال